ډیر سټوډنټس زمونږ د کانټینټس مطابق چې کوم ټاپک دی د کورس کانټینټ مطابق هغه immunization یا practical applications of immunology یا چې موږ په more specific لاړ شو یا objective of the subject ته لاړ شو نو هغه vaccines او د vaccines types دي هغه لږ ډېر ډسکس کول دي نو موږ به هغې ته زر زر ځو تاسو ته لږه ریوایز کومه یا ریکال کومه ستاسو میموري چې یاره immunization یا immunity موږ لږ ډېر اندازه واخلو د هغې نه مخکې به بیا vaccines ته لاړ شو صحیح ده so first of all what is immunity Immunity is actually the ability of our body to ward off diseases caused by microorganisms or their products. This is immunity way. Immunity this the whom way is کله زمون the body هغه ability چې هغه منګه protect کوي against environmental agents such as pollens, drugs, foods, chemicals, animal dangers, etc. د دې نه منګه protect کوي دې ته هم immunity وي. immunity ته یو بل ټرم یا استعمالي کې هغه ته موږ ریزिस्टेंस هم وایو خو به هر حال اميونټي ورته ډایرکټلی یا میجارټي خلک وایي صحیح ده اوس د اميونټي چې نه نو هغه ته موږ کوم ټرم یوز کوو نو هغه ته مطلب لیک اف اميونټي یا ولنربيلټي نو هغه ته بیا سسپټیبিলিټي یوز کی صحیح ده او هغه ته پته چې اميونټي چې دا بیا دوه ټایپ ته یو ته انیټ اميونټي وایي بل ته اډاپټیو اميونټي وي انیټ اميونټي چې دا نان سپیسیفیک ډیفنسز اف دی هوست کی پریزنٹ بای برتھ صحیح دا او اډاپټیو اميونټي چې دا نو دا with the passage of time انکریز کیږي یا ډیولپ کیږي او د ته سپیسیفیک ډیفنسز اف دی هوست وي صحیح دا specific defense of the host ورته ولې دا تاسو already adaptive immune system یا adaptive immunity یا innate immunity په مختلف subjects کې تر اوسه پورې په ډیټیل سره کور کړی دي خو بهر حال کومنګ راشو د innate نه واوړو adaptive خو به innate خو به ته adaptive immunity کې لږ ډسکشن وکړو په adaptive immunity کې بیا دوه ټایپس څنګه natural artificial مختلف بوکس یا مختلف ساينټیسټ دا په مختلف طریقه باندې داسې کنکلود کوي لکه دا تاسو ته چې ما څنګه راوړی دا خو دا فیګر ډېر زیات سیمپل او ما تاسو ته ځکه راوړی دی اډاپټیو اميونټي په دې کې شو کړی ده چې یو نیچرل دی یو آرټیفیشل ده نیچرل اډاپټیو اميونټي چې دا هغه بیا دوه ټایپ ته یو پیسیو ده چې هغه ته میټرنل مطلب د مور نه چې کم په خوراک کې په پیو کې لیکټیشن وغیره کې کم اميونټي سړي ته راځي دغه ایگزامپل دی او نیچرل ایکټیو اميونټي چې د په اډاپټیو اميونټي کې هغه دا چې انفیکشن کیږي مایکرو ارګانیزم راځي باډي ته یا فارن انټیټي راځي او دغه خلاف باډي خپل ډیفنس میکانیزم اکټیویټ کوي او انټي باډیز وغیرہ پروډکشن کوي نو دا نیچرل اډاپټیو اميونټي دا بل آرټیفیشل اډاپټیو اميونټي چې هغه کې یو ټایپ ته آرټیفیشل کې بیا پیسیو آرټیفیشل پیسیو اميونټي یا پیسیو آرټیفیشل اميونټي کوم ته چې انټي باډیز ترانسفر هم وي نن سبا که تاسو ورېدلی په کورونا کې چې را پلازما یا پیسیو یا آرټیفیشل اميونټي نو هغه هم دا ده چې آرټیفیشل پیسیو اميونټي یا پیسیو اميونټي چې انټي باډیز په بل چا کې پروډوس شي او هغه ډایرکټلی هغه انټي باډیز تر واخلې او ډایرکټلی بل کس ته ورکړي او دا هغه باډي پکې د چاته چې ورکړی شي ریسپټرز نو دا هغه باډي پکې اکټیولی انوالو نشي په انټي باډیز پروډکشن کې یا په پلازما پروډکشن کې خو د بل نه ورته تیاره ملاو شي نو ځکه آرټیفیشل ده او بل قسمه آرټیفیشل اډاپټیو اميونټي چې دا هغه ته اکټیو artificial immunity چې هغه immunization یعنی ویکسینز دي او ویکسینز بیا مخکې په ډیټیل سره وایو خو تر دې د ویکسینز چې دي د اکټیو اميونټي اکټیو artificial immunity څه کوي چې ویکسین خو بیسیکلی هغه پیتوجین وي خو یا ویکن کړی شوی یا داغه پیتوجینیک فریګمنټ صحیح ده دا هغه سسپنشن یا باډي ته انټر کی ترو انجیکشن یا اورل او د هغه په ذریعہ د هغه چونکه کمزورې پیتوجین یا کمزورې کړی شوی پیتوجین یا پیتوجینیک پارټي فریګمنټ نو باډي د هغه خلاف ریسپانس شروع کی او هغه ډیزیز نشي کاز کوله خو چونکه باډي ته مکمل او شي چې هغه انټي باډیز پروډکشن شروع کی او د هغه خلاف
خپل ډیفنس میکانیزم اکټیویټ کړي. نو چې کله بیا هغه اکچوال پیتوجن راځي یا کوم چې ویرولنٹ دی یا نیچرل اکچوال پیتوجن دی هغه راځي، د هغې خلاف بیا امیونټي راغلي او ډیفنس میکانیزم الریډي اکټیویټ دي. صحیح ده. او تاسو به دا هم اورېدلي چې په انیټ امیونټي کې تاسو به الریډي دا ریډ کړي، ټولو به درته ویلي هم په انیټ امیونټي کې بیا میموري کمپوننټ په اډاپټیو میموري کې میموري کمپوننټ نه میموري کمپوننټ هم دلته چې که په لیټر ډیټ کې بیا دغه پیتوجن راځي نو هغې ته الریډي ډیفنس میکانیزم اکټیویټ دي او ریکګنیشن کیږي دغه پیتوجن، او دغه ریکګنیشن په بیس باندې بیا انټي باډیز پروډیوس شوي او نور پروډیوس کیږي، نو بیا پیتوجن ډیزیز نشي کاز کولی، د هوست ډیفنس بیا نشي ورکم کولی. صحیح ده. راځو د دې امیونایزیشن ټاپک چې کوم دی یا پریکټیکل اپلیکیشنز اف امیونالوجي د هغې خپل مین کانټینټ ته چې هغه ویکسین زموږ مین ټاپک دی پکې. سو what is a vaccine? Vaccine is a suspension of organisms or fractions of organism that is used to induce immunity. So many communicable diseases can be controlled by behavioral and environmental methods. For example, proper sanitation can prevent the spread of cholera, and the use of condoms can slow the spread of sexually transmitted infections. Hook preventions fails she. Bacterial diseases can often be treated with antibiotics. What's masala razi? The viral diseases often cannot be effectively treated once contracted. Therefore, vaccines are mandatory, and vaccination is frequently the only feasible method of controlling viral diseases. خاص disease control کېدل چې دی د دې لپاره د ډیزیز د کنټرول کولو لپاره دا ضروري خبره نه ده چې ټول خلک دی امیون وي. صحیح ده. خو if most of the population is immune then the phenomena is called herd immunity. او دا herd immunity دا لفظ به تاسو نن سبا ډېر اورېدلی دی کورونا پینډمیک په سچویشن کې ورځو کې. صحیح ده. So if most of the population is immune then it is called herd immunity. او د herd immunity د وجې نه outbreaks are limited to sporadic cases. sporadic موږ تاسو الریډي ویلي دي چې یاره په بعض ځینو کې په پاکټس کې یو څو ځینو کې ډیزیز پاتې شي because there are not enough susceptible individuals to support the spread of the epidemics. بیا epidemics نشي راتلی که herd immunity راشي که نه نو most of the population immune شي. کم population چې immune نه وي نو هغه به بیا خور ووري او د هغې نه به مطلب د chain of the spread of the انفیکشن هغه به بریک کړی شي، مات پکړی شي. صحیح ده. نو ضروري نه ده چې هر سړی د امیون وي. controlling a disease does not necessarily require that everyone be immune to that specific disease, but when most of the population is immune, the phenomena is then called herd immunity, and outbreaks can be limited to sporadic cases because of the herd immunity. په یونیورسټۍ په ویب سایټ چې کوم میټیریل موږ اپلوډ کړي دی د لپاره پای کې دا ټولو هیستوري د ویکسینز چې د ته دا ویکسین نوم د کوم ځای نه ورکړو دا پاسچر ورکړو د ایډورډ جنر د کار په ریکګنیشن کې چې ویکسا کاو ته وایي غوا ته وایي او د هغې نه ورله ویکسین یا ویکسینیشن نوم ورکړو. او د دې هغه هیستوري که تاسو وګورئ نو پای کې د سمال پاکس او د کاو پاکس د ویریولیشن او یا ویکسینیشن د راتلو پورې ټوله هیستوري موجود ده. just for information and to enhance your knowledge چې تاسو په نالج کې هغه اضافه وشي د هغې دپاره ما هغه ټول انفارمیشن هلته ورکړي تاسو کتلی شئ. So amongst the types of vaccines and their characteristics د ټولو ناول دی لايو attenuated vaccines. ډېر ټایم درته پې نه اخلمه خو اټینیویټډ مطلب وایي ویکن کړی شوي کمزوری کړی شوي اکچولي دا هغه پیتوجن وي کوم چې ډیزیز کاز کوي خو د هغې خلاف د استعمالولو دپاره دا کمزوری کړی شوي نو ځکه ورته او یي ژوندي ځکه ورته لايو اټینیویټډ ویکسینز وایي. صحیح ده. and لايو اټینیویټډ ویکسینز
more closely mimic an actual infection. As the pathogen reproduces within the host cell, cellular as well as humoral immunity usually is induced. Lifelong immunity, especially in the case of viruses, is often achieved without booster immunization, here in the case of live attenuated vaccines. And an effective rate of 95% is not unusual. This long-term effectiveness of the live attenuated vaccines probably occurs because the attenuated viruses replicate in the body, increasing the original dose and acting as a series of secondary immunization. The secondary immunization tabia booster vaccines या booster immunization सही ده نو په live attenuated vaccines کې دا خاصیت ته چې دا more closely mimic actual infection او د viruses په کیس کې especially specifically 95% پورې دا effectiveness دی او د دې نه علاوه د دې characteristic بیا دا دی چې د ته booster immunization بیا نه پکار ځکه چې the attenuated viruses replicate in the body and increasing the original dose and acting as a series of secondary or booster immunization. بل ټایپ ویکسینز چې کوم دي نو هغه inactivated killed vaccines دي مطلب کوم مایکرو ارګانیزمز چې په دې کې یوز کیږي that has been killed or usually by the use of formalin or phenol. په پینول یا فارمالین کې هغه مایکرو ارګانیزم کوم چې په inactivated killed vaccine کې یوز کیږي هغه کل کړی شوی صحیح ده. inactivated virus vaccines used in humans include those against rabies. the rabies vaccines چې هغه inactivated killed vaccines دي دغه سي د انفلوئنزا او پولیو هغه چې دي نو دا هم inactivated killed vaccines دي. خو اوس د دې کله characteristics وګورو these viruses are considered safer than live vaccines چونکه کل کړی شوی دی په هغه کې خو بیا هم اټینیویټ کړی شوی دی لایو اټینیویټډ کې کمزوری کړی شوی دی خو بیا هم لایو خو دی که نه دا کمپلیټلی انیکټیویټ کړی شوي دي کل کړی شوي دي یا په فارمالین کې یا په پینول وغیره کې نو دا جنرلی دا ویل کېږي چې دیز the inactivated killed vaccines are safer than live vaccines. خو په دې کې بیا دا خبره ده چې د لایو ویکسین سره موږ کمپیر کو these inactivated vaccines often require repeated booster doses او د هغې وجه هم دا ده چې هلته کې هغه لایو وایرسز یا لایو مایکرو ارګانیزم په لایو اټینیویټډ ویکسینز کې نو هغه ریپلیکیټ کیږي په باډي کې او دغسې د هغې خلاف انټي باډیز پروډکشن کیږي او هغه لایف لانګ امیونټي او په دې کې چونکې کلډ مایکرو ارګانیزم دی نو ریپیټډ بوسټر ډوزز پکاري صحیح ده نو دا پکې دا ردی هغه پوینټ شو د دې نه علاوه دا چې دی inactivated killed vaccines چې دی دو موستلی هیمورل انټي چې دا هغه انډیوس کوي which makes them less effective than attenuated vaccines in inducing cellular immunity. live attenuated vaccines چې دی هغه کې داغه پراپرټي دا ده چې هغه سیلولر او هیمورل امیونټي دواړه انډیوس کوي او د کې زیاتره صرف هیمورل امیونټي انډیوس کیږي. سیورل لانګ یوزډ ویکسینز چې کوم په دې کیټګوري کې inactivated killed vaccines چې کوم هغه اوس په نوي افیکټیو ټایپس ویکسینز کې کنورټ کړی شوي دي چې پای کې د پرټوسیس کوم چې ووپینګ کپ دی او ټایفاید فیور دی د هغې دپاره ښه افیکټیو inactivated killed vaccines was available.